اګران کوتون ګلاب خان شیرپوول پر فاونډیشن د خپل وس مطابق لګیا دي د بی وسه بی کسه بی سو کس خلکو سره کومک کوي بل داختر دار سړی و چیر ز شاپینګ خپل بچو له کوم بیا چی یتیمان وی لکه دا زنانه ما سره ولاړه ده د کونډه ده او د دې خاون وفات شوی دی دوی لوریانی دی یو یې زوی دی نو اغیل پیزار واغسته پرون راغلی و خوڑی رسوده اوڑه و زان لیم چکم ده کپڑه غسته وی و لولم داس ده کن سودام ده خوڑی روڑی و سو جوڑی ده واغسته اس مثالو رو جوڑی واغسته چا چالا ویل و لول رنگول خوشاله کن خپه داواله اوڑم زان سرواله سیدا دا زان سرولم والا او دا ګرانو کتون کو دا والا زان سر کمبلم والا ها الګ دوی لرا شدی له کپڑے راتوشا اتوشا او دا کپڑے مرا کدیل دا ستا جوړ شو ها سیدا دا والا دا والا دا دا شاپینګ ها دا اختر شاپینګ یې موکو نوې کمبلم یوړو نوې کپڑے ملاړې دا لکانو کپڑے راکدیل راتوشا راتوشا دی خواته الکانو کپڑے راکا الا دیو یو کمبل می اورا شل کا شی زغ یولما تاشا والا ونی سدا غی الا مالا پریدا یالا الا ونی سا تاشا دی خراشا تاشا دی خوتا بلشتا بگی دا دری وړو مو سره کار مو کو کمبل مم دری وړو ل ورکړلی او سره کپڑے مم ورکړلی ان شاء الله دا سلسله مخ په وړاندې بوزو نو په خپل دواګانو کې میا ساته زموږ په دواګانو کې ډیر مننه خوشاله.